تاسو ګورئ روس ټی وی زم ساس میزبان سید عز علی شاه د نوخار سیمه زړه کې ورته ویم نو غلطه بنی دا خوشمقام علاقہ دا او دا تحریک لبیک پاکستان ګړد دی راغلی دا تحریک لبیک پاکستان نوشیرا چې کوم مشر دی علامه حسن الله صاحب سره دا الیکشن حوالے سره خبره تیر وسره کو چې دلته کې څه پوزیشن دی دا تحریک لبیک پاکستان. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. استاد ډیره مننه ډیره شکریہ. پوزیشن الحمدللہ د تحریک لبیک پاکستان لکه څنګه چې تاسو وی خوش مقام د تحریک لبیک پاکستان ګړ دی هم دغه سے تاسو خبره حقیقت دی او ان شاء الله پوزیشن خده بس بعد واقعات پکې داسې ناخوشګوار چې کوم دی هغه راشي چې په هغه سره ماحول خرابیږي لکه د نورو د پی ټی آئی پارٹی والا چې کوم دی نو دی اکثر زنانه داسې ما اوریدل تحقیق چې کوم دی نو هغه دا دی چې موږ د خپلو زنانو دا وې چې په زنانو کوم پولیس اسٹیشن دی نو په هغې کې پی ټی آئی زنانه چې کوم دی زنانو نه کارډونه واخلي چې ورته پته لګي چې یاره دا تحریک لبیک زنانه دي نو شناختی کارډ یې ترې واخلي او بیا ولا واپس نه ورکړي نو هغې مسلې دپاره موږ خواته وړېدو سفید ناظم صاحب ته ما وې یو کس ته مې بل وې نو هغې مې دې مسلې لال ته ولېږل. بعضې واقع دلته هم داسې واقع نیمه راغه چې اوټ چې کوم دی هغه بار ته وستو نو زمونږ ایجنټ هغه کس د لاسه ونیو چې تا د کسان اوټ سکو نو بس هغه بیا پول یې کو اوټ یې پې دن نه پول کو نو بیا یې پرېښو نو چې انشاءالله دغسې دندلی وغیرہ ونه شي او کام چوری ونه شي نو بس فتح ان شاء الله د تحریک لبیک دا او د حق دا ان شاء الله. په هر ځکه ز چې مانن سمره پروګرامونه مکه ماوي چې سمره پرسنټ چانس دی چې تحریک به کامیابی حاصل کی خو دلته کې زدا ته پوس نه کوم چې دلته کې سمره پرسنټ چانس دی دا ما مخکې ویل اوس هم د تحریک لبیک پاکستان ګړ دی ان شاء الله په پټو سترګو بدل ته کامیابی حاصل کی دا زما زړه غوي ور کوي ان شاء الله. لا ملاوی کو په ډیر زر پایو نوی پروګرام سره خپل میزبان سید عز علی شاه تور کې اجازه دولي الله په امان. لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ.